अस्सलाम वालेकुम ग्रान कतुनको ज़यम वाजिद ख़ान पदा टेम हयाताबाद इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी के मौजूद यू पदा यूनिवर्सिटी के यो सो जवानानो यो मशीन ईजाद करे दे जोड़ करे दे आगा मशीन ब मुंग ताव सर पर यो वीडियो को शेयर को मुंग सराव सही राज़ी अस्सलाम वालेकुम ग्रान कतुनको पदा टेम हयाताबाद यूनिवर्सिटी की मौजूद यू इंजीनियरिंग यूनिवर्सिटी दा पदा गलता के यो डिपार्टमेंट यो मशीन दस ईजाद करे दे आगा मशीन बाहर ना का जमंग सूबाई हुकूमत या वफाक हुकूमत इम्पोर्ट कई नो कम अज़ कम 2 से 2.5 करोड़ रुपए पागी बांधी खर्चा राजी खुदी जवानानो माशाल्लाह मेहनत करे दे जहन इस्तेमाल करे दे यवा यवा पुरजा रा यवा करे दा और दा मशीन दी तकरीबन 35 ना 40 लाख रुपए पूरे जोड़ करे दे और दा बांधी तकरीबन 15 या शपग मेश्ते दी लगी दिली दी दगा टेम मा सर पूरा स्टाफ मौजूद दे सर दी द सीनियर डॉक्टर साहब हम दी टोलो सर बखबर को दी दा जैन इस्तेमाल सिंह को दी दा सोच सिंह को अस्सलाम वालेकुम वालेकुम भाई अस्सलाम। पहले अपने तारुफ मेरा नाम हसनैन जी मेरा नाम हसनैन है एंड मैं डिपार्टमेंट ऑफ मैकेट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग यूईटी पेशावर का स्टूडेंट हूँ बीएस। मैंने रिसेंटली अभी अपना बीएस कंप्लीट किया यहाँ से और हम लोगों ने ये मशीन बनाई है एज़ पार्ट ऑफ आवर एफआईपी फाइनल ईयर प्रोजेक्ट। सो ये मशीन हम लोगों ने एक इंडस्ट्री यूनिसा फार्मास्यूटिकल उसके लिए डिज़ाइन की है स्पेसिफ़िकली। एक प्रोडक्शन लाइन है उसे हम लोगों ने ऑटोमेट किया है। इस रेंज में स्पेसिफ़िकली सिरिंजेस को बॉक्स में पैकिंग करने का जो प्रोसेस है वो ऑटोमेट किया गया है। तो जब सिरिंजेस बन जाती हैं हमारे पास मशीन बैक एंड से, तो उनकी पैकिंग की जाती है बॉक्सेस में, जो कि 4 वर्कर्स बैठे होते हैं टेबल के इर्द गिर्द और वो पैकिंग का प्रोसेस करते हैं। सो हम लोगों ने ये एक ऑटोमेटेड सोल्यूशन बनाया है जो कि बॉक्स में पैकिंग करने का जो प्रोसेस है उसे ऑटोमेट कर देता है। वहाँ पे अभी 4 बंदों की ज़रूरत नहीं रहेगी, बल्कि एक बंदा होगा जो कि मशीन को ऑपरेट करने का काम करेगा बस। अच्छा ये बताएं कि आपने इसका सोचा कैसे और दूसरी बात वहाँ से लेके यहाँ तक जो 4 बंदे काम करते थे वो मुकम्मल मतलब ख़त्म होंगे एक बंदा इसमें काम करेगा यस, उसमें एक ही बंदा खाली काम करेगा जो कि मशीन के कंट्रोल्स वगैरह संभालेगा और साथ उसमें एम्प्टी बॉक्सेस फिलिंग के लिए रखेगा खाली उसमें। ये हम लोगों ने एक इंडस्ट्री का विज़िट किया था और वहाँ से हम लोगों ने ये आइडेंटिफाई किया कि ये जो प्रोसेस है ये काफ़ी ज़्यादा लेबर इंटेंसिव प्रोसेस है। उसके ऊपर काफ़ी ख़र्चा आता है कि 4 बंदों को आप रख रहे हो तनख्वाह के लिए, वो काम कर रहे हैं और काम भी बहुत सिंपल काम है कि मतलब आपने सिरिंजेस को उठाना है, उल्टा पुल्टा करके रखना है एक दूसरे के ऊपर और फिर बॉक्स में प्लेस कर देना है। तो ये काम है, इसको ऑटोमेट किया जा सकता है हमने सोचा। तो फिर हम लोगों ने ये एक सोल्यूशन डिज़ाइन किया पहले, फिर उन्हें प्रेजेंट किया तो उन्हें पसंद आ गया, तो उन्होंने हमें ये स्पॉन्सर कर दिया ये सोल्यूशन। दगा टाइम बांधे ग्रानो को तुनको मुंग सरा यो बल इंजीनियर साहब हम मौजूद दे दी सर हम खबर को खपल तारुफ का लगा जी ज़माना में साद खान दे उजू द मेकाट्रॉनिक्स डिपार्टमेंट यूटी पेशावर स्टूडेंट हम बी एस स्टूडेंट हम और मुंगा द एफआईपी प्रोजेक्ट वो द मुंगा कंप्लीट को दी किसी दे दे सोल्यूशन प्रोवाइड कई और फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री था सोल्यूशन दा दे ची आगे किसी दे द कम ची لاند شاتنا پروډکشن لاین او هغه اتوماتیک وو خو مخې ته چې کوم بوکس پیکینګ او هغه نو اتوماتیک نو مونږ چې یو انډستری وزټ وکړو الته موږ وکتل چې دې کې بوکس پیکینګ هم اتوماتیک شي نو د کمپنی ته ډېره فایده وشي او دو کار به آسان شي بل شي فاست بشي او ریلایبل بشي او ایرر فری بشي هغه ته به اکثر مسلې راتلې نو هغه مسلې به هم ختم شي نو دې سیستم کې چې د موږ سره اي اي بیسډ ډیټیکشن هم دی کم چې دې کې فالټ ډیټیکټ کوي په سرنج کې چې څوره قسم فالټس یا ټول ډیټیکټ کوي او هغه مخکې نه پرېږدي کم چې صحیح سرنج نو هغه مخکې پرېږدي او بیا مخکې هغې سره فردر پروسیسینګ کوي او اټومیټک کلی چې دی فولي اټومیټک دا ماشین چې دی هغه په بوکس کې پیکینګ کوي دی کې نور داسې څه مسله راشي ټیکنیکل مسله راشي هغه به څنګه پته لګیږي جی هغه چې دی د ایچ ایم آی کې په پروګرام کې موږ دا ټول سیستم دغه کړی دی کوډ کړی دی چې کوم یو سنسر چې هغې خپل کوډ دی نو هلته کې ایچ ایم آی کې ښیي چې دې سنسر کې دا مسله ده بیا د هغې سره لاندې ټربل شوټینګ ګایډ هم دی او د هر سنسر هلته خپل کوډ دی او د ټربل شوټینګ هم خپل کوډز دي که تاسو وایئ چې وښیو درته د سکرین نو دغه دی که نه جی دا په دې کې که اوس څه مسله راشي نو دا الارم اینډ فالټس ته به لاړ شي دلته به ورته ایکټیو الارم هم وښیي او الارم هسټري هم وښیي په الارم دلته لاندې لیکل دی فرض کړئ زموږ سره W203 ایرر راشي نو موږ چې دا ووهو دلته به راشي چې دې کې دا مسله راتلی شي بیا دې کې دا مسله راتلی شي دا ټول سیستم چې دی دې کې شته
په دغه ټیم موږ سره ډاکټر زبیر صاحب موجود دی چې د دې ټول مشین کې د هغه ټول نه زیات کردار دی. هغه سره به خبرې کوو. ډاکټر صاحب السلام علیکم. ډاکټر صاحب څنګه خیر دی؟ صحت ښه دی؟ ډاکټر صاحب ماشاءالله ډېر ښه شی تاسو دا مشین ایجاد کړی دی. د دې ټول ډیټیل او تفصیل ماته هم لږ ووایي او بیا دا راته ووایي که نه د عوامو ته هم ووایي چې ذهن استعمالې او محنت کې هر څه کېږي. چلو جی فرسٹ آف آل شکریہ چې تاسو راغلی او ډېره مهرباني. دا خو میکاټرونکس ډپارټمنټ کې بیسیکلی زه فیکلټي یم او مونږ یو انډسټریل سلوشن جوړ کړی دی. اټس ناٹ لایک ټوای اور سمثینګ یو هابي پروجیکټ نه دی، دا یو انډسټریل سلوشن دی. او زه به شکریه ادا کوم یونیسا فارماسوټیکل، هغوی مونږ له سپورټ راکړو. سپورټ داسې چې دی ټرسټډ آن اس چې مونږ دا مشین جوړولی شو. او دا یو وزټ مونږ کړی و ود مای فیکلټي. هغوی وی چې مونږ له سلوشن په کار دی. یو 4 کسان مونږ په دې لګو او 24 آور شپ کې دا 8 کسان دي. خو ما ته سلوشن خو چې اټس پاسبل مونږ کولی شو. هغوی وی چې مونږ سره کوریا کې د دې یو سلوشن دی او مشین چې دی سم وټ 1.5 کروڑ 2 کروڑ روپۍ پرېوځي. نو ما ته یاره لوکلی دا مونږ جوړولی شو، وی کین ډو اټ. خو بیا به زه شکریه ادا کوم چې هغوی ټرسټ وکړو، هغوی سپانسر کو او ریزلټس تاسو د مخې دی. دې کې د ټولو نه ایډوانټیجیس خبره چې کومه ده او کم مونږ وایو چې دا خامخا منشن شي، ادا ده چې فالټ ډیټیکشن په دې کې کېږي. دلته به یو کس کوالټي کنټرول دپاره پکار و او کوالټي کنټرول داسې دی چې دا خو سرنج دی. که تاسو دا پیک وګورئ نو دې کې نیډل پورې که لټ سپوز یو سرنج کې نیډل هم مسنګي نو زموږ دا سسټم دا ډیټیکټ کوي. دا فالټ به تا ته ښایي چې دې کې دا سرنج نشته، دا بلسټر چې دی دا ریجیکشن ته واړوي، ځکه چې دا خو مارکیټ ته ځي، بیا یوزرز دي. نو دا مونږ یو بریک تھرو کړي، دا یو اچیومنټ دی چې مونږ پکې دا کړی دی. او باقي داسې دا چې دا خو اټومیټک مشین دی، د سټوډنټس ایکسپلین کو. اټس ون سسٹم رننگ مشین، ټوټلی اټومیټک دی. تاسو بټن ووایئ and you can watch your system from your mobile. No again technicalities ته خو زه نه ځم، خو زه به دا خبره وکړم چې یس اور سټوډنټس او دلته چې کوم ټیلنټ دی نو دا ډېر ښه دی. زموږ هلکان هم تکړه دي، دلته یو ښه مایند سیټ دی. خو زه به ریکویسټ دا کوم انډسټري والا ته چې تاسو ټرسټ وکړئ. سټوډنټس ته به دا ریکویسټ کوم چې ډیډیکیشن شو کړئ، څه ډیلیوریبلز وکړئ چې ستا دا ګیپ کم د انډسټري او د سټوډنټس دی دا ختم شي. تاسو خو انډسټري نه خپل دغه وکړو، صوبایي حکومت نه څه مطالبه کوئ؟ نو حکومت خو مثال د موري او دلته ارګنایزیشن شته، دوست دی، باقي پاکستان ساينس فاونډیشنز دي وغیره دي. زه به ریکویسټ دا کوم چې کم فنډز دی لوکیټ شي، دا میرټ بیسي او سپورټیو وي، باقاعده د هغې سکروټنینګ یو ښه طریقې نو او فنډینګ یې لوکیټ شي نو واقعي زموږ سټوډنټس ډېر انوویشنز کولی شي. سپورټ پکار دی، فارن کنټریز ته لاړ شئ، یو آیډیا پیچ شي، هغې ته سپورټ میلاو شي او یو پراډکټ جوړ شي. دلته یو لیمټ پورې یا خو لږ ټیکنیکل ټایپ آف مس مینجمنټ به ورته زه ووایم، ډېر سیډ مني میلاوه شي، بیا د هغې د سپورټ دپاره نورې پیسې نه وي نو پروجیکټ اینډ پوینټ ته ونه رسي. نو ریکویسټ دا دی چې پوره سکروټني وشي، په میرټ باندې پروجیکټس میلاو شي او پوره سپورټ شي نو انشاءالله دا ملک په پروډکټس جوړ کړي انشاءالله. ګران کتونکو، تاسو د ډاکټر صاحب خبرې واورېدې چې څومره انډسټري فیکټریانو مالکان دي، صوبایي حکومت دی، وزیران دي، منسټران دي، تر دومره حده پورې چې د ملک وزیر اعظم شہباز شریف، مریم نواز، دے ٹھولو تدا یوم مطالبہ دا. اور یہ اردو میں بتا رہا ہوں تاکہ ان لوگوں کو بھی سمجھ آ جائے کہ ایسے بندوں کو اٹھائے اور اس سے فائدہ لے. کیونکہ یہ مشین جو ہے نا انہوں نے بتایا یہ تقریباً باہر سے تقریباً 2.5 سے 2 کروڑ روپے پہ امپورٹ ہوتا ہے اور ان کے اوپر یہاں پہ تقریباً 35 لاکھ یا 40 لاکھ روپے اس کا اپنا خرچہ یہاں پہ آیا ہوا ہے. تو ان میں بھی تقریباً آپ کو کافی فائدہ ہوگا، کاروبار میں بھی اضافہ ہوگا اور ان بچوں کو بھی جو ہے نا تھوڑا سا سپورٹ ملے گا.